ننګرهار ولایت چین ولسوالۍ مربوطاتو کې د 14.5 میلیون افغانیو په لګښت د لمریزې برېښنا په وسیله د اوبو رسونې څلور پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې او د یوې پروژې چارې پیل شوې. د دې پروژو د پیل او ګټې اخیستنې په مراسمو کې ننګرهار ولي حیات الله حیات وویل چې د کلو پراختیا او بیا رغونې ادارې له لوري د چین ولسوالۍ په مربوطاتو کې د 14.5 میلیون افغانیو په لګښت د لمریزې برېښنا په وسیله د اوبو رسونې څلور پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارلې او د یوې پروژې د جوړونې چارې عملا پیل کړې. نوموړي زیاته کړه د لمریزې برېښنا په وسیله د اوبو رسونې د یادو شبکو څخه به 800 کورنۍ ګټه واخلي. د دې چین په ولسوالۍ کې د 14 میلیون افغانیو په لګښت باندې د موږ د هیوادوالو دپاره د پاکو اوبو د څښلو اوبو زمینه مساعده کړله او انشاءالله دغه لړۍ د دې په خاطر باندې چې دا ولسوالۍ اوس امن دي، سوله ده، دلته سوکالي ده، نو انشاءالله دغسې پروژې به نورې هم ادامه پیدا کړي او په هره برخه کې د صحت، معارف او نورو برخو کې به هم په دې ډول پروژې پلي کیږي. د کلیو پراختیا او بیا رغونې رئیس مجیب الرحمن جیا وویل چې په دې پروژو کې 19 حلقې د پاکو اوبو ساګانې او د لمریزې برېښنا په وسیله د اوبو رسونې دوه شبکې شاملې دي. هغه زیاته کړه چې د یادو پروژو د بشپړېدو چارې د 6 میاشتو په موده کې ترسره شوي چې په ګټه اخیستنې سره خلکو ته د پاکو اوبو د برابرولو زمینه برابره کړه. لکه څرنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده، نن ورځ د چین په ولسوالۍ کې تقریبا د کلو پراختیا وزارت په چوکاټ کې 15 پروژې چې 14.5 میلیون افغانۍ لګښت پر راځي دا ګټې اخیستنې ته سپارل کیږي، چې دا غي د جملې نه یو پروژه چې اوس عملا موږ پکې ولاړ یو. دغه پروژه تقریبا د څکم 200 کورنۍ لپاره چې دا پام کې نیول شوې ده، 4 میلیون افغانۍ په دې باندې لګښت راغلی دی او همدارنګه 15 پروژې چې د ابرسانې په برخه کې دي ټولې 14.5 میلیون افغانۍ کېږي چې دا ګټې اخیستنې ته وسپارل. د دې پروژو د پیل په مراسمو کې د ولسمشر سلاکارانو قمرالدین شینواري او همایون شینواري، ولایتي شورا مرستیال عبیدالله شینواري، د چین ولسوال، پوهنې، سکتوري خدمت، خار جوړونې، عامې روغتیا، کرنې او مالداري، ملي راډیو تلویزیون او یو شمېر نورو ادارو مسؤلینو او استازو شتون درلود.